سلام او درنواي پس خبرګورې زس ماریا لاي واسيني په افغانستان کې د یو نظم نشټون د قانون د حاکمیت نشټون او پټول کې د دا داس شرایط نشټون چې کول شي خاريانو سوداګرو او پټولونه کې موجود بیلابل او خدمات ودانې کړي عدالت پر ځای شي او له چا به ځای پیسې اخازی او باج و نه خېسل شي بلاخره د دې هټ رسیګو چې بیلابلې ډلې په دموورید کې داخلي شي او یو مافیایي عجیب او غریب سیستم رامنځته شي چیرې چې هر لورته افغانانو خلک پیسې خپل معلوم ندي چې په کوم قانون د کوم اصل لمخې اوله په همدې ترڅ کې په سمنګالو کې د تازه مورید لمخې د د زغالو لکانو یا تیګو څخه هم ځینیا خوازه او باجه خسن تر سره کی وسلوال طالبان د ریپټونو په مخه دا کار تر سره کوي او په سمنګان د ریسوف کې چیرې چې چی د سکرو قانون موجود دی حالت ا موټر چلون کی او کاروباريان وای شي وسلوال طالبان ترې غوښتنه کوي چې د هر موټر په سر باندې د میاشت وزرا افغانې ورکړي دا خبره له هغه وروسته یوی خواطه شو چې یو سل شل کاسان چې د شپې تو موټر سره یو ځای د سکرو کارني انتقال اول نیولشیو طالبانو د پیسو په بدل کې خوشی کلی چارواکي وایي چې دوی په دلاټا کې د ترڅو په دبرخه کې دا خوازیو یاد باجخې سن مخاونيسي بلومړي سر کې پامکړه رپورته پساзон کې 120 تن همرا به 60 موټر انتقال زغال څنګه سوي مخالفان مسله دولت در درې سوف ولایت سمنګان به ګروګون گرفتہ شودند مسؤلون این ولایت میگوين چې نفرات در بدل پول رها شودند همزمان با این رانندگان میگویند که این گروه از آنان تعهد گرفته است که ماهانه در بدل هر موتر هفت هزار افغانی اخازی بپردازند این رانندگان تاکید میورزند که روزانه تا 200 موتور زغال سنگ بارگیری میشوند طالبا که ما اینجا خرج مصارف داریم دیگه داریم این موترهایی که میره دیگه باید مای, مای پنج هزار یا شش هزار پا اما یک چیز مالیه وره مالیه بیته که ما یک چی کنیم دیگه آ وش رو که ما امروز شما برین دیگه دیگه شما کار ندارم. هر متر باید ۸۰۰۰ پا بیده که ما ازین بودت با این عنوان راجستر جستار که اینو کار ندارم دیگه تو برو می اگر کوچی بیمه باید ۸۰۰۰ بای پا بیده. دو ساد متر این طرف طرف قبول می‌آه. 200 متر چند میشه؟ این پول دخول میشه. این پول پاس امروز موادی انتحاری و انفجاری و من چی نو اضافه میشه؟ با قوتی نو اضافه میشه. کی طالبا خازی منه برادر جنی مردم هم که مجبور بیده خب امنیت نیه وا است زور زور در برادر یک جایی که فهمیدیم دولت بره فهمیدی وا در همین حال برخی از نمایندگان مجلس تاکید می‌ورزند که اگر حکومت به وضعیت امنیتی در رأی صوف توجه نکند این ولسوالی به دست مخالفان مصالح دولت سقوط خواهد کرد اخازی ها هم از طرف طالبان شروع شده و ما خوفی از داریم که طالبا ولسوالی در خصوصا سرک عمومی ولسوالی در ایسوف که به مزار وصل میشه این را بیخی طالبا نگیرند و مردم به خاطر حل مشکل خود به خاطر ایزی که تعدید و اذیت از طرف طالبان نشوه اینا مجبور هستند که برای طالبا باج بتن خواستیم نظر وزارت معادن و پترولیم را درباره چگونگی استخراج معادن زغال سنگ ولایت سمنگان وا چالشایي کې درين معاده موجود درلوده باشه اما با تماس هاي مکرر موفق به اين کار نشدې دا باجګيري تر کومه بحث پر کور او را سره په استوديو کې همدا شي بعد د سياسي چارو فعال داود دا اساس او ترڅنګ د افغانستان د مشرانو جرګې غړی خواغله سيد صفوي الله هاشمي موجودي هاشمي صاحب د سمنګان ولایت د خلکو استاد بلکې تاسو تا راټیر کړل اوسم ډيره زیاته منکو چې زما ګللم منلیدم اقای هاشمي ولایت سمنگان در طوری که در گزارش دیده شد همچنان قربانی اخازی و باجگیری های گروه های مختلف است و این بار هم طالبان مسلح در بخش دیگر از زغال سنگ از یک سون در سر سر کشور گزارش های بدست میاریم که پلیس و قوای مسلح افغانستان باجگیری میکنن از کسانی که تجارت میکنن به خصوص که در جاده های بزرگ فعالیت دارند از سوی هم طالبان باجگیری میکنن واقعا خدمات وقتی ما میبینیم به چی حالت است و باجگیری های هر دو طرف از, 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 سرمایه گذاران و از کسانی که میخواین کاروباری بکنن و بالاخره نفقی به دست بیارن به چی معنی از در افغانستان آیا در اینجا به نام قانون و حکومت چیزی وجود دارد؟ به نام خدای بزرگ سلام به شما جناب حساس صاحب کارمندان گرامی تخنیکی شما و همچنان بیندگان عزیزی تلویزیونی آریان <تصحاب> هندوست علیکم السلام خوب وقتیکي هغه قانون و حکومتي قانون دې جغرافي وجود ميداشت ما دیگه د هي سرنويش مبتلا نه مبديم که هم از طرف دولت هم از طرف مخالفین مسلمان و ریا مردم ارتجاع روان اواز روان باجيري شوا ګستر شوا قتل شوا یا پوه واد درم فساد کې موږ یم یعنی فساد ګستر دی کېدله افغانستان وجود د له خوژ شناسي از به قانوني هسته و ما د باسي کې شاید و بشموم داشته و شم در قانوني اساسي افغانستان فقط یک ماده د دې مملکت قابل تطبیق است کوم کابل پایتخت افغانستان است دغه موږ عملن قانون ساز سیستم د مجلس صلاحی شستم از ما گرفته تا بالات او هر کس کی از تاخر ترین و بالاترین حماي مو هغه مناسبه کړي د نقد قانون ما متهم استیم و ای کار صورت میگیره از له سبب است که امن او نظم او ما به کلی مختل است او و نميتوانم پیشبینی وکنه که چیز چو وخت بد چی زمونه ای حالت منفوخ خاطر از کی هر روز ما به طرف بد تر صدا روان است نه کتاب طرف بی بودی پردهشت ما و هم تحلیل و تجزیه کیدونه باندې مالیسه ما په تعداد استمر سر وجود دوران په در اکثر ولایات علمی حالت است و ینی بدبختی وجود داره حالا در سمنگان واقعا تنها زغال سنگ است که باید باجگیری از طرف کسانی که کاروبار زغال سنگ را میکنن باید صورت بگیره به طالبان به پلیس به ارگان های دیگه و افراد و اشخاص دیگر یا نه در کل از وضعیت سمنگان بفرمایید بر ما بگوین که در بخش های دیگر نیز همچنین وضعیت است ریاست برشنا شکایت داشتن زارین شکایت داشتن در دا این مورد و در بخش های مختلف ببینید سپکه ما برها گفتیم که سمنګان او بامیان او دایکوندی میاق یک مراکز بسیار اهم بودند ولی آہستہ آہستہ نظر به فشار نامنیی که در ولایت همجاور مخصوصن سمنګان ما خدمت چمارم وکرم مثلا سمنګان محدود از باقندوز بغلان بامیان سرپل و همچنان په دې طرف بلخ خب ابزای بدی امنیتي د دې ولایت په اساس ازي شو د تاستا تا ستا ستا وضعیت امنیتي سامانګانم خراب شواد په نويا ځان مو قوتونه مصرف شول د دې طرف او طرف د دې طرف د ګوري کېود مثلا بولسواليف بولسوالي قرام سربا او د دوغاب و همچنان په دې طرف بولسوالي درې څو پورين همالا زیر تعدیدات به سبب بلند قرار داستان و الی هم قرار درلارن ب ارغوله سمه که فشار میږیم اته مبررش نه میتونه دیگه ک تنال د موضوع زغورستانه باشه ما نمونه ای بسیار بزرگي فشار په د تطبیق پروژو ها در مسائلی ارده خدمات بري مردوم توزیع مواد بري مردوم که هم ا م څلو هم بسیارګه په ما دریم چې اجازه وزیر مې کوله چې دقیقاً باید کنټرول شوه د کن نظارت شوه او دایمو ورته ضمیر جديد لري فسټ شوه تا مردم ازي زیات راځور لري هاي پیدا وکړن ولیکه مو سابق ای جریان دره و ګسره شون پیدا کوله د بعض موالید بسیار څوک اساسه یو جغرافي له په نامه د افغانستان په دې کې خدمات د حکومت له خوا همیشر رپورت ورکول کیږي چې تقریبا صفر دی بله برېښنا نه لرې بندونه نه لرې روزګار نه لرې هیڅ عاید نه لرې په دې جغرافيہ کې یو څه دي غرونو قانونونه پنامه دې قانونو, قانونو ته خلګ ورزی دا چې په کوم قانون ورزی څنګه ورزی او څه ډول استخراج کوي د قیمتي کارونو استخراج کیږي د نورو کې او داده د دا څنګه دا دا زغالو پورې یا د سکرو پورې د دې استخراج په بدل کې دوی بل اخر د دې لپاره چې جوان وکی خلګ ورزی په ډېر شاقه حالاتو کې دا راوباسي په لار کې به دوی اړ دي ګام په ګام چې پولیسو ته چې طالبانو ته چې نورو زور زورواکو ته پیسې ورکې ترڅو دوی ژوندۍ پاتې حکومت هم وي به هر مځي فرار و نه کوي وطن جوړ کوي واقعا ستا سي په نظر د اڅړولي یو جغرافي د اڅړولي حالت ګوري مش په داس جغرافي ک ځوان کو څه حالت <تصال> هوکمداري و چوت نه لري مش په داس جغرافي ک ځوان کو چې د کابل په <تصال> شارف کې مش څوک مات نه لرو تاسو نن شپه ته معنی مسم د جنرال صاحب ورداگزوی چې پولیس ورته د ځای خلک د ورته ځخ حکومت یې شپاشه پولیس زخمیان او شهید هرته چې زه د قانون بلایم زه به خپل د خپل امنیتی کوو د لود نو مرمه دي دولتي ولا چې پولیس په وساتو امکانات دولتي ورکول کېده ماشه د دولت نقشه درشي د دولت نقشه ان مقابل ده دولت کې د کابل شهر شری نه وک مو جوګورو ما تیر ول چې یو چاک سره تکوله یو ولولط په سالایده د حکومت په ځابل دلته وو ما ته ویلو چې ما د کاکازي ته طالبانو راغلی و چې د ریزر کالداري تاسو پر د برمو باندې مشته وش راک اون د کاکازي چې په دوی سره د ول بلال علي ما ته تیر پوندو کوي اې دلته وشره سه خپل مال څوره سه خپل ودری درزل کال تل خپل مال 15 15 زره قونی ورک چې پیغماس یو بل په زاول کې ډیر لوړت پسه لید داغه داغه برمت د بازار نه په 15 کیلومتري کې دی اغه Taliban سره نه دي ډیر موکمه په جیب کې ساتلای اغه څنګه چې دي هوښی لري مالیات کوي اغه په دې خاطر باندې 20 زنور په همن کې سوالمه دې <سؤال> په دخپن حکومت باور نه لري خو په طالب باندې باور لري دلته خبره دا شي د کومې داسي بیلګې سورځي مخکې په غزني کې ګمرک کول ودی د خلکو د پارچیو کول دي مونږ ودان ته محصول جنې اخیاله د محصول ورا کړو جوړېس به تخ په زمينه چا مسايده کړي دولت هم مسايده کړي زابل کې یو سرحد د پاکستان سره ټول زابل یات هر وزاري بغاره ټول حکومت درنه ټول ودی دوه چراسه دلته موټر د پاکستان رازيد لوی لار ده یو کومرک چولک حال د طالبانو کومرک جوړ کړی ده تراسو تیج جوړ کړ د کومرک خلقه مشه مسئول طالب تور کوه تاته بیر کو حکومت لاس وړایته و نه جوړوله ولهه معلومات ترې نه وکوي دا زه ټول اوري د زابل د بادني په سیمه کې کومرک په داکتر سبا دملا د ورته د سبا اشرف کي د ورته د اقتصادي د ورته د چورو زابلان سره ودا وکړ کومرک موش تاسو ته جوړو حکومت نه جوړی Taliban ته جوړ کړی ده په پراکتا سوشل بیلګی ویني چې په پراکي موټرانو ټول کېږي د موټرانو موټرانو محصول اکثر کېږي ولی دولت پر هغه ځای چې حیدات دي چې مولان موته نور ته ځارې کوتش پولیس ته کومک نه سره وکړي ولی موته خپل پیسې راتول نه کولی خپل هغه چاته په لاس ور کوي چې هغه بيته د من نه ته پخلی هغه بيته تامین راتب خرابوي ولی دا زمينه موږ هغه ته مسايده کړي ولی موږ هغه سره دا چې حالت کومرکات حغه موږ کбе کولای نه سو تاسو ګورم ما درته څه په خسته کې خلک ورته نه نسل <سؤال> مالیه ورکه ورکول د محصول ملکه ورکول مچرانته نرخ کې معلوم کړو موږ دا نه څه کولای سي دلته په څوار سو د غزنی په پنځه پلیس روپاسو یای د دې په مخابثه کې تبليغ وکړو او کما د طالب او توایسته پر دې ګمرک پر ناراضي پر دې لار برازي مچرانان خپل ځان طاقل لارزي هله یو قانون وجود د طالبان سره دلته قانون وجود نه لري کدلته قانون وجود تر لور د بیا مو ته هم دغه سوای نن داسته تر ما درته چې اوس موږ پر کا بشګری وینم پر کابل په شارکه بشګری هیڅ څل کیش په زور باندې هیڅ کله نشته کابل غصب کابل موږ درته چې وځه او مړي ځای فاتنه د چیرې پټ ک خلق ټول د دې دې ته ډوډي دی ته ایراندی چې سار چیرې پټ کوم د سړی چیرې پټ کوم پس انارچی به چی معنی استه د مورې پاسخ است شما می خوایم ولی یاداور میشیم چې ما درین بحث خوښ هم چې از مسئولین وزارت داخله به خصوص سخنگوی و وزارت آقای دانش نجیب دانش دعوت به عمل بیاریم اما متاسفانه نه خودشان و نه هم معاونشان حاضر شدن تا در این بحث با ما اشتراک بکنن و به مسائل و سوالهایی که مربوط میشه به وزارت داخله افغانستان که باید به با پاسخیان با پردازان آنها حاضر نشدن و امروز امشب در این بحث با ما نیست ما سعی کردیم آنها را دعوت بکنیم اما اینکه که چرا نه آمدن مربوط خودشان می شود انارشی بیشتر از این هم وجود دارد شما قوانین دارن به خاطر معادن شما قوانین دارن به خاطر کنترل امنیت شما قوانین دارن به خاطر پرداخت پول و مالیه ولی این قوانین یک سو گذاشته شده و هر حرکتی که دی کشور با عمل میایه فراتر و در تضاد با قانون میایه معادن چگونه استخراج میشه در ولایت سمنگان برای شما بهتر معلوم است پول باید چیگونه و با کی پرداخت شود معلوم نیست پس انارشی یعنی چی بیشتر از این نیز انارشی وجود دارد بله اتفاقا هفته گذشته ما مجلس سنا وزیر موازین و پترولیم افغانستان دعوت کرده بود تا به سوالات پرسش های سناتور سوا اونا جواب بدن یکی از سوالات شخص خود من این بوده که ما بارها و بارها تا چهار ساله که ما در اونجا وظیفه اجرا میکنم کنم صدای ما بوده که مادن زغال سنگ سمنگان غیر فنی استخراج میشد شد دستپورت می توسط زورمندان و یک تعداد قراردادی که هستن فیصدی بسیار ناچیزی چیزی پول با اونا قرارداد شده و در, در این حال همو استخراج از این هم زاییات داره و هم محیط زیست مردمه او خراب ساخته و سرک ها به صورت کلی اصلا رای ترانسپورتی ندارن. و مسائل ایمینی وجود نداره خب چرا این توجه نمیشه خب مسائل است که امو مقاله خانی است دیگه که خود تبرئه کردن ما تر کردیم ولی ما عملا چیزی رو نمیبینیم خب در کل مملکت ما امروز وضع هم میبینیم که پاسخی نا بود که شما گفتین تبرئه کردن ما جناب وزیر موازنه پترولیم گفتن که ما این این سال است که ما ظرفیت سازی را شروع کردیم ما پلیس سازی را شروع کردیم ما پیشنهادات کردیم به حکومت و بعضی کشورها ما داریم که قرارداد میکنیم ولی اینا بار ملامت تا 16 سال گذشته هر متصدی اونجا بود با اونا انداختن و خودشان خودت تبرئه کردن و مسائل بسیار قسمی اونا گفتن که من فکر میکنم اگر به شکل گفتار باشه و این شکل چی باشه تا چندین سال دیگه ما از این معادل نه استفاده موثر کرده میتونیم نه به صورت فنی استخراج میشه نه تنها مادن زغال سنگ بسیار مهمه مثل مثلا بتر مثال لاجورد از زمورد است حتی مثل از آهن است و یورانی سر و صدایش که از خانشین دست برد شده میره و سایر مادنی که افغانستان امروز در از لحاظ مادنی منابی طبیعی خیلی غنی است ولی چون این منابی استخراج نشده و یقینا که ما اگر فکر میکنیم چون مضرور وجود داشته باشه و, و استخراج چ هم با یک سوی نیت صورت ghat گرفت نه کی مفاضش به مردمی افغانستان برسه و ولی یک کشور فقیر ناتوان نادار دسه گدایی به طرف دیګر کشورونه به نام افغانستان دراز مشه و و پولوم شما... کی مې با تاسف روان څنګه چې شما فرمودین ناشي از انسیم نه بودی قانون نه بودی کنټرول نه بودی نظم اګه هاشمیا شما میپرسئ فرض کړئ شما یک خاصه استن کی کاروبار تان رانندگی است موتر بزرگ دارین و در جاده های بزرگ افغانستان رفت آمد میکنین یک سو شما مجبور هستین تا حرکتی داشته باشین و به پیش برین به پلیس باج بپردازید پولی بتین برشون و از دیگه هم طالبان بر شما یک جای پاتک انداخته و از شما پیل پول میخواه برام اوش و نمیفهم زکات و اخازی و غیره شما در این مملکت زمان زندگی میکنین با چی حالت دوچار میشین؟ یعنی واقعا بر شما تعهد با وطن میمانه شما قوانینه میپذیرین شما گام به گام زمانی که می بینین هیچ قانونی وجود نداره قانونه میپذیرین ببینید سب که اگر مردم افغانستان بسیار مردم صبور و قانون پذیر و مردم سل دوست هستند ولی از کجا نشد میگیره امی یعص و ناامیدی و قانون گریزی از این صورت می از این بوجود که خود قانون مدارا قانون نمیشکنان زیر پای میکنن اساس فرمودن اینجا حکومت و حکومت داری وجود نداره قانون کافی زیر پای است در شهر کابل شما ببینید در مراکز ولایت دیگه بزرگ دیگه ببینید خواهی ولایت پیس اینجا ولایت کوچک هستم که آب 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 از لحاظ مساحت بسیار وسیع ولی از لحاظ تشکلاتی حکومتی بسیار کوچک که جنابشان رئیس جمهور دم اوایل بس, بس با وجود نه اما ما در بنشست اخیر ژنو در ژنو آقای رئیس جمهور غنی و پالوی شان شریک حکومت شان دکتر عبدالله خیلی حق بجانب جانب ششته بودن و می گفتن که ما دستاورد داریم و از مشکلات طور یاداوری میکردن که گویا مربوط خودشان اصلا نیست با این وضعیتی که افغانستان رو روز و هر لحظه ما میبینیم خلای حاکمیت قانون خلای حکومت خلای ظرفیت و مسائل دیگر چگونه میشود حاکمان ما که از مردم افغانستان از جغرافی افغانستان نمایندگی میکنند در بیرون و به جامعه جهانی ما حساب بکنیم که واقعا ما به یک سمت تغییر مثبت میریم ببینیم صاحب آفتاب به دو انگشت نمیشه که پنهان بکنیم ما واقعیت های اینی که در افغانستان است با تاسف با تاسف در تمام عرصه که شما فرمودین امنیت اقتصاد اجتماع سیاست کلیش بر مردم افغانستان بیخی واضح است و همچنان مردم جهان هم جا اونا هم متوجه وضعیت و در افغانستان است با خاطر از اینکه استخبارات بسیار قوی در اینجا کار کرده و هر ول بله. در نشست جنیو این نبود بعضی ها با این باور هستند که حتی حکومت فعلی در دموکراسی آنقدر مهارت یافته که جامعه جهانی بله بله, بله. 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 مین که ما ما خود ما بسیار تعجب میکنیم اسو ساب متوجي استین شما کلګي ما متوجي امی انتخابات چی غونځه په ریښت ورې نفر کې از انتخابات سخنګرش میشینه اتو خدا تبرئه میکنه کې کلګي مرزومه یي نادان هیڅ هیڅ اصلا فکر میکنه کوم یک اټام میباند بینه وضعیت افغانستان از ډیر امنیت اقتصاد تمام ګپه شما وینئ په چی وضعیت است ورې بزرګی که زموږ میران یي فقط په چشمه جامعه جهانی په چشمه مرزومه افغانستان خاپ اندرطان و یک طرفند یک فری ب خاطر دې چې همي قدرت محفوظ باشه او ino بتونه یو څو به دېګه اقامت ته ادامه بدن اگر تعوذی وجود داشته باشه اگر احساس مسولیت وجود داشته باشه آګه مثلا مثال هم احساس افغان بودن وجود داشته باشه نه باید ما په یوه قسم برخورد وکړو بس هه کجاست آقا اساس هغه اول چې یادونه وشوه تاسو وای چې حکومت اصلا نشتا قانون اصلا څوک مننه تاسو دواړه په دې موافقه یاستئ اس موږ چیرې ژوند کوو دا د هیواد ته څډول یو نو ماخله دا هرڅ چې فکر واندی دا څه دی تورش پد نه رشي دا څه دی موږ په یو د سمل کې گزارا کوو چې حل ته تک تورش پد دا تکش تورش پې نه خلک تش نه خلک درې بونو ولي یان دا یو فټريش پد څنګه نه پټنه دا پر مسالته سوي ده موږ موایتي موږ 500 سلويش کاله مخکي افغانستان نه لرو موږ 500 کاله مخکي چ پینزو سکال نور پر افغانستان تیر کومه هغه شاعت نه سکلای خلک ماخت دی مو شات روانه مو شته شاپار مانی خلک وای خلک و خاطه سپژمه او مريخته مو ګور زما اوس تا قانونه یو يو ورز یو وکیل صاحب ته وزیر صاحب ورته ویل وله وکیل صاحب دا قانون دی دته مو شته پیجاره ور کوله ده وله ولستي په کور کې مداخله را شروع کړم اخولته وکیل صاحب کور نه ده دا غرض ده وای د هم مال چرته ده ته نه پېژداس ما کور کې خلق دلته حرسته ځامبولي خلق دلته د حکومت په نوم باندې شي پیز نه کې پیز نه لاینن بول په پرون په تخار کې بولې جنگ وای تخپل د حکومت تر ما جنگو نن به فشار نه کوي ولې د حکومت تر ما باندې جنگ وای د هرڅې د هر چا سره دلته قانون وجود نه لري دلته هیڅ شی وجود نه لري چې ما ته وایي د حکومت تر ما ته مخ کې وایي په جنیوا کې ډېر پر پاونټ باندې دی خبرې کوي چې مشه هرڅه جول دلته د دې په اړه موږ مز... جو زو... زه واه م د فرون ماته جوړه ماته 2018 کال کې ولسم ماته جوړه ولسم د شپږ لس ماته جوړه زه نه غواړم چې په 2013 کې ما بی بوت کړی په 2013 کې ما انتخاباته وکول خن نن ترينه انتخاباته د دنیا یا د افغانستان خراب ترينه انتخاباته هلو خراب ترينه اقتصاد په 2013 کې لرمه خراب تر ډیر مرګ زوبله په 2013 کې لرمه دا هر شان دې سم ما اوتار اورټوګورو سي موږ به بوت روان نه يو جواب ورکون کوي جواب ورکون کوي د جواب ورکون کوي د جواب ورکون کوي دلته ما نه را کاش کی جواب وکوي کینس نه ما اوتار پښتنه دغه نه کولای وي څه ولي په شاريناو کې دا حالت ته حکومت په حکومت مې باندې د د د د د غریب دکان نړول کیږي د حکومت په مرمه باندې ولي جورنالیسمو شتل کیږي کталиب ویزه خو ما غ تروریسته والد وک مطمر مې بل ځده دا پښتنه د ځواب نن ماته یو نشانه کړی وای خو نن نشي وزیر صاحب داخلي تکشین هغه د دستې ما ولای کی چیز بشه که جمهور تو هغه ولای کس ما پلاس کیږي د ډاکټر صاحب لا توایز ما پلاس دلت اصلا د مسولیت سړينه د معلوم چیز خپل مسولیت اده کی نن د مسولیت چاو پښال نه و کی لا ساته جکړه ما وسایخته ساته څونه 9000 بار رسیدله نن بڅونه خلک په وام کی دي زه دی نه دي نن بڅونه حرکت اسان توایز پر قانون ته ځمالو چې سبب قانونامل کېږي ستې په شهرنه کې قانون نه سي عملي کولای پسه منګام په د ریسوب کې به چیرته عملي کېږي ګوري د د ریسوب له هغه یو منټکو څخه دا چې د دولت مخالفین ډیر ده نه کوي څنګه د دولت مخالفین د ریسوب ته هم د څنګه غوا له سند باج اخلي څنګه زمرو د بدخشان د بدخشان د یاکوت د زمرو ته حالت باج اخلي څنګه دا ټول حق شان چې زمينه ورته مسایې دي ما زمينه ورته مسایې دوام ورته راځل ته وښیرځ نه یاخ زبردات کوم ز زمینو ته بهسته تشه وګور د پ پ پ پ پ پدخشان کې ټوله جګړه پر یاکوټ ولا پر زمروټ ولا ډیر زبردات ښاکنه ولا واخ مو د پرونه پام دی زه پایتریس یا قایشمیا سم شما سپاسګزاری میکوریم تشریف اوردین اساسا په ختنه درامه سکی کلا چې مونږ ورزو باج ګیرے او تا زور ویلو تا او نور موارث اصح... تر ټولو مخکې کلمہ چ په زین کې راځي نظم او د قانون حاکمیت د کله چې په خپل د قانون حاکمیت تر پوښتنه لاندې ده کله چې حکومت پنړېوال ناسو کې وای لا هم د قانون حاکمیت نه رسیدلې نو د هغه ترسيوري لاندې بیا عدالت په هیات کې څوک لچا پختن وکړي او تر ټولو قرباني آیا ملکيان نو ورکوي تر بیا